نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. عاقله له پټیو کور ته راغله او خپلې نیا رابیا ګولې ته یې وویل چې هلته یې یوه ناشنا ښځه ولیده چې د فتح خان په پټیو ګرځېده. رابیا ګولې نښې وپوښتې. کله چې عاقلې نښې وویلې، رابیا ګولې هغه وپېژنده چې د فتح خان خور او د دې خور لنه ده او لیدو ته به یې خامخا ورځي. له بلې خوا کریم په اشپزخانه کې د نسیم په لیدو حیرانېږي. دغه دې سر کېږي بیا به نو بانجان وخطا کړم چې هغه هم سره شي. یاره باداره، اوس وخت دی چې بانجان ور واچوم. ښاپېری څشی پخیې چې بوی ان ډنګر په دې سر کې باندې آدم لیونی کوي. یاره څو په سر له اوسه ورته وګی شوم. ښاپېری دا چېرې باندې کړي دي؟ کریم لاله، ستا د خوښې خواړه درته پخوم. باداره نسیمه، ته دلته څه کوې؟ ما ګمان وکړ چې په پخلنځي کې به ښاپېری وي. ښاپېری ورندان نه ده، زه یم. تا دې نه مې ویني چې لګیا یم دیګ پخوم. خدای ته یې ولې کوې؟ کور کې لکه چې ښځې نشته که څه؟ ویره چې ښاپېری وطیفې وکړي. کریم وروره، ته لکه چې خبر نه یې. له دې وروسته به ښځې کراره لکه د بادارانو په شانتې ناستې، او زه او ته به ورته اخلی پخلی کوو. یاره نسیمه، دا څه په ګډوډو سر یې؟ ستا په خبرو خو زما سر خلاص نه شو. نور دې سر مه پسې ګرځوه باداره، نسیم دومره نازوانه نه دی. بس هم دومره پوه شه چې له دې وروسته به یو ورځ ته دې کې، بله ورځ به زه کومه. دا دی، ما خو مې خپل وار له خیره سره نن تېر کړ. بس سبا ته نو ستا نوبت دی. تیاره دې سر له اوسه ورته نیسه، داسې نه چې وږي مو پرېږدې. د څه شي پخلی او د څه شي نوبت چې مړ مېم کې دېګ ته لاس نه ور وړم؟ زه خیر، که کومه ورځ دې له وسه تېره وه، بیا به ستا په ځای زه کومه. نسیم دومره نازانه نه دی چې له ځانه مشر ورور ته د مرستې لاس ور نه کړي. زه وایم لاس هم نه ور وړم، او ته راته د مرستې به بولالې غږی. ګوره باداره، ته د خپل ځان غم ونه خورو، وږي به پاتې وو. زما خبره ومنه نسیمه، زه خدای دومره نه یم خوار کړی چې په کور کې به ښځې ناستې وي او زه به دیګ کوم. هغه هم چې نه ناروغي وي او نه هم کوم بل ضروري کار ولري. نو زړه دې باداره، ما خو درته وویل نور ته پوشه او کار دی. مقصد یو ورځ دیګ پخول دې په وار دی. که دا ټوکې دې نورې بس کړه، سمه خبره وکړه چې په کور کې څه چل شوی. باداره کیسه داسې ده چې ښاپېری او عاطفې ورندارو مې د کور د کارونو په سر جنجال کړی. ویلې چې له دې وروسته به یو هم دیګ ته ګوتې نه ور وړي. رښتیا وایې؟ زه خو د دې جنجال نه یم خبر، او ښاپېری خو ما ته څه نه دي ویلي. کریم لالا، ته م عجیبه خبرې کوې. زړه دې دی چې ښاپېری ورنداره مې کښېني او هر څه په خپله خوله درته وایي. دا هم ښه وایې. اوس دا راته ووایه چې د دوی غږ په څه پورته شوی چې زه یې بیا سابه ور په مالګه کړم. نسیم دومره نازانه نه دی چې اوس تا ته شیطانت وکړي. خو نن د دوی د لټۍ له لاسه مې مور تر اوسه وږې ناسته وه. خدای مکه، څه پې شوي وې؟ بیا مو څه کوله؟ دا تا څه وایې نسیمه؟ هو دا خو ښه شوه چې زه لږ د وخته راپېښ شوم. کنې نه د شپې به مو همداسې نار نه ور ناست وو. موږ خو خیر، مګر مور مې د لږ زور کله لري. هغه زموږ د خلکو تر منځ یوه خبره ده چې زاړه په خواړه دي، چې خواړه نه وي زاړه مړه دي. پاپا نستنه کېدم. ته خپل سړی مشي. السلام علیکم پلارا. وعلیکم سلام، دواړه په خیر راغلې. خیر دې نصیب شه. څنګه چې دواړه یو ځای را پیښ شوي، خیر خو به وي؟ یس پاپا، خیر و خیریت.
څنګه داسې حیرانېدل؟ ته لکه چې زموږ په راتګ نه خوشحاله کېدل که څنګه؟ دا خبره نه ده، زړه مې خوش و، خو حیران ځکه شوم چې دواړه غبرګ راغلې. نور کله خو به یو وخت راتلې، بل هم بل وخت. څنګه چې نن مو په یو بل داسې غږ کړی دی لکه چې کومه خبره ده که څه؟ یس پاپا، ته سم خبر کول. زه او سمیولا ځکه یو ځای راتلل چې له تا سره د یوې مهمې مسالې په هکله خبرې کول. همداسې ده که نه سمیولا؟ او ګلخان لالا مې سمه خبره کوي. چې داسې ده نو خبره مو وکړئ چې دا مهمه مسله د څه په اړه ده. زه درته غوږ یم پاپا. خدای کول چې ته زما په خبر مه خفه کېدل. زړه دې راته تنګ که ګلخانه، خبره کوه خبره. اوکې پاپا، مونږ ټول په دې پوهېدل چې ښځې هم په میراث کې برخه درلودل او دوی ته یې باید خپل حق ورکول. همداسې ده ګلخان لالا. بل دا چې دا خو یوه شرعي مسله ده او په شریعت کې هم ښځو ته په میراث کې برخې ټاکل شوي دي. یو رایټ. او سوري، مطلب ته صحیح خبر کول. زما هم دا ویل چې د میراث حق د ښځو شرعي او قانوني حق چې په هغې هیڅوک سترګې نشي پټولی. که څنګه پاپا؟ خبره ډېره مه جوایې، سمه صفا خبره وکړې چې مطلب مو له دې خبرو نه څه دی، څه ویل غواړې؟ پاپا، مونږ بل مطلب نه درلودل، یوازې تا ته دا خبر کول چې ګلغونچې ترور ته یې حق ورکول، او له دې نه ډېر هغه نور نه ځورول بیچاره ګناه درلودل. ګلخان لالا رښتیا وایي پلاره. ګلغونچا ترور مې د خپل حق د اخیستلو لپاره مجبوره شوې چې له زوی سره یې زموږ کلي ته راشي. که چیرې ملاوله د هغې حق ورکړی وای نو تر کلي پورې به یې څه غوښتل چې راشي؟ سامي والا، ته د خوله ونیسه او خپل حد دې وپېژنه. لا تر اوسه دومره نه یې چې ما ته مې د کار ښه او بد را وښیې. پوه شوې په خبره؟ پلیز پاپا، ته ولې داسې ژر غوسه کېدل؟ سامي والا خو سم خبر کول. که د ګلغونچې ترور حق مو له اوله او لا پخوا ورکول، اوس نو تر کلي پورې راتګ ته یې هېڅ حاجت نه پاتې کېدل. اوکی ګلخانه بچو، زه په خپل کار ښه پوهېږم چې څه وکړم او څه نه. تاسو مو دا مشورې له خپل ځان سره وساتئ، زما ورته حاجت نشته. پلیز پاپا، ته یو خبر زمونږ هم اورېدل. اوس مې له ګلغونچې ترور سره د هغې زوی ملنګ شاه راتلل، نو ښه ده چې د هغې حق پرته له کوم جنجال نه ورکول. ګلخان لالا ښه وایي پلاره. خیر دی، زموږ خبره ومنه. نو نو ډېرو خبرو ته مې له وسه نه کېږي، دا مې وروستۍ خبره ده. او ښه په خلاصو غوږونه یې واورئ چې له دې وروسته د ګلغونچې په اړه یوه خبره مو له خولې وانه ورم، کنه بیا مو ګیله له خپله ځانه وکړئ. بابا، ته ولې داسې کول؟ که په زور او رضا وي ګلغونچه ترور مې خپل حق خامخا اخیستل، له دې نه ښه ده چې په خوښۍ او رضا هغه ورکول. درته مې وویل چې په دې کې ستاسو کار نشته. زه پوه شوم خور مې، هېڅ چا ته د دې اجازه نشته چې ځان په دې خبره کې راګډ کړي. پوه شوئ؟ نوره دې خوله بنده کړه، ستا له لاسه رانه ټول کارونه پاتې دي. ښاپېرۍ و ښاپېرۍ، چې دا بیا څنګه چغې را وهي؟ ښاپېرۍ غږ مې نه اورې، چېرته یې؟ کوټه کې یم کریمه، څه وایې؟ دلته راشه. کوټه کې څه کوې؟ خوله خلاصه کړې، بیخي غلی کېږې نه، لکه چې بیا ناروغه شوی. وایي مه بانه کوه، ته اوس په دې بانو د کور د کاره ځان خلاصی. بانه نه کوم، ته یې دا ژړا نه اورې؟ او که غوږونه دې کار پرېښي؟ وایم به اوس په ژړا شوی، خو تا ټوله ورځ کار ته لاس نه دی وروړی. خپل ټول کارونه مې کړې. کار به همداسې چې نن کور کې ټول نار نور پاتې شوي، غرمه دې دیګ ول نه پخ کړی. کور کې خو یوازې زه نه یم چار کار به کوم، اتفا و لورګانې هم باید کار وکړي. وړه خبره کې اتفا و لورګانې مه راګډوه. زه د تا نه پوښتنه کوم چې ولې د غرمه به بوته څه نه و پخ کړي، او هغې درته د دیګ د پخولو ویلي مو؟ زه ملامته نه یم، فهم ټوله ورځ ژړل او ناکرار و، او بیا نن د دیګ پخولو نمبر د اتفې و. اتفا وایي د دیګ نوبت ستا و او ته وایي د هغې و. تاسو دواړو څه نخرې شروع کړي؟ اتفا څه لګیا ده، زه ورپسې سهار ورغلم او ورته ومې ویل چې فهیم نه ارامه دی، یا ته دیګ پوخ کا او یا لور ته دې ووایه چې غرمې ته یو څه پاخه کړي. د دې نه وروسته د عاطفې او لورګانو په تمه یې نه شي، خپل کار دې خپله کوه. زه نشم کولی چې د کور ټول کارونه وکړم.
په تا چا ټول کار کړی؟ ستا خو خپل کار ته ملا ماتوي. هر وخت چې د عاطفې کومه لور ناروغه وي نو د هغې برخه کار هم زه کوم. نن چې فهیم ناروغ و ما ترې مرسته وغوښته خو ویې نه کړه. یو ځل مې درته وویل چې خپل کار دې خپله کوه، د چا د مرستې په تمه مه کینه. د عاطفې خو به هم کومه ورځ مرستې ته ضرورت شي، همداسې به ورسره وکړم لکه ما سره چې وکړل. ګوره ښاپېرۍ، که بیا دې زما د مور سره خوله وهلې وه نو خوله دې در ماتوم، پوه شوې که نه؟ ما خوله به بو سره خوله نه ده وهلې. خوله وهل نور څنګه یې؟ هغې درته ویلي وو چې غرمې ته څه پاخه کړه، خو تا یې ورته عاطفه ورمخې ته کړې وه او دیګ دې نه و پوخ کړی. نو څه مې کړې وای؟ زه خو له فهیم سره لګیا وم. چې ببو درته د کوم کار وویل نور ټول کارونه ورته پرېږده او هماغه کوه. په هغې دې ټوله ورځ په لږه تېره کړې. هغه خوارکۍ خو کمزورې ښځه ده، که څه پېښ شوي وای نو بیا مو څه کول؟ فاطمه، دا ډېر وخت مې نه وې لیدلې، هدا چې چینۍ ته راغلې. زم خوشحاله شوم چې ومې لیدې. څو ځلې مې زړه و چې کور ته دې لیدو ته درشم، خو د کور کارونه دومره زیات وي چې بیخي اوس کاره شوې نه یم. د کور کارونه بیخي خلاصېږي نه، د یو کار آخر وي او د بلې شروع وي. رښتیا بچی دې څنګه دي؟ نومونې را نه شول. شکر ښه دي، د لور نوم مې زرغونه ده او زوی مې امید نومېږي. خدای دې په هیله پوره کړه، نورې نوې زړې وایه. نورې نوې زړې نشته خورې، خو بله ورځ مې یو ناشنا ښځه ولیده چې مخکې مې هېڅ لیدلې نه وه او پوه نه شوم چې څوک وه. ته خو یې لږې نښې نښانې راته ووایه، کېدای شي چې زه یې وپېژنم. پخه تندرسته ښځه وه، نه قدم جګه وه. بس ما وپېژنده، لکه چې ګلغونچه دې لیدلې. ګلغونچه مې څوک شوه هغسې؟ ګلغونچه دې فتح خان خورده، پخوا ولایت کې واده شوې، اوس کلي ته راغلې. ښه ښه، ما خو دا به دې ترور له کور لپاره اوتو کې ولیده، اندېښنه مې شوه چې څوک به وي. کاشکې دې ستړي مشي ورسره کړې وای، ډېره خوږه او د کیسو ښځه ده. که مې پېژندلې وای نو خامخا به مې ورسره ستړي مشي کړې وای. خو ما داسې وګڼله چې ګنې ابدې ترور ته به څوک مېلمانه راغلي وي. هغه ډېر وخت وروسته کلي ته راغلې، ځکه به دې نه وي پېژندلې. د ولایت لاره لرې ده، ژر ژر نشي راتلی. دا به دې ترور لکه چې ښه ملګرې ده، ځکه یې پوښتنې ته ورغلې وه. ملګرې یم ده، او همالته د ابدې ترور کره اوسي. دا نو څنګه خبره ده؟ خور د فتح خان ده او اوسي له ابدې ترور کره؟ له فتح خان سره یې اړیکه ښه نه ده، ځکه یې د ابدې ترور کور کې اړولې دي. ته لکه چې ښه پوره معلومات لرې. زه ما خو دې اندېښنه کړه چې داسې ده، نو بیا دا ګلغونچه کلي ته څنګه راغلې او له فتح خان سره یې په څه شي ورانه ده؟ ګلغونچه کلي ته د یو ضرور کار پسې راغلې ده، خو الله دې وکړي چې کار یې وشي. د څه شي ضرور کار یادوې؟ خواښې مې د ګلغونچې لیدو ته ابدې ترور کره تللې وه. هغې ته یې ویلي وو چې راغلې یم تر څو له فتح خان نه د پلار په میراثي ځمکه او جایداد کې خپله برخه واخلم. نو چې له فتح خان نه میراث کې برخه غواړي نو بیا ولې فتح خان کره نه ورتله؟ فتح خان لکه چې ورته انکار کړی. کاش چې فتح خان ورته انکار نه وای کړی، دا خو یې د خور حق دی. حق دی، خو په فتح خان د دنیا مال سترګې پټې کړې، حق او ناحق نه پېژني. رښتیا هم چې فتح خان زه څومره پېژنم، ډېره ریزبانې آدم دی. ګمان نه کوم چې خور ته د میراث کې برخه ورکړي. نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. ګل خان د کوره د وتو په حال کې و چې میرمنې یې ترې د تګ پوښتنه وکړه. ګل خان وویل چې د خپلې ترور ګلغونچې لیدو ته ځي. ګلغونچه له فتح خان نه د پلار په میراثي ځمکه او جایداد کې خپله برخه غواړي، خو فتح خان یې له ورکړې انکار کوي، ځکه خو یې د ابدې ترور کره اړولي. اوس اورو چې عاطفه خپلې لور عقیلې ته څه وایي.
اوهو هو عقلی ته ګوره چې فایې مې په غېږ کې اخیستی او ورسره خاندي. صبر چې دا کړکۍ خلاصه کړم. عقلی واقلی څه وایې مورې؟ په منډه کوټې ته راشه. اله څه مې کوې؟ دلته فهیم راسره دی، کرارووم یې. هغه ما ته پرېږده، ته یې ور کوټې ته راشه، بیا درته وایم چې څه کار درسره لرم. سمه ده، درځم. هی زما ساده لورانې به هیڅ وخت هوښیارې نه شي. پیغلې به شي خو خپل دوست او دښمن به ونه پېژني. مورې څه دې ویل؟ ته دا راته ووایه چې دا فهیم دې ولې په غېږ کې اخیستی؟ دا څنګه پوښتنه ده مورې؟ د پوښتنې ځواب مې راکړه. د څه لپاره دې په غېږ کې اخیستی چې په انګړ کې اخوا او دېخوا ورسره ګرځېدې؟ خو ژړلې ما راواخیسته چې لږ پامې ورغلط کړم او کرار یې کړم. ستا یې د فهیم له کرارولو سره څه؟ خپله مور لري، هغه دې کرار کړي. تا ته چا ویلي چې ماشومان کرار کړه؟ بیا دې دلته راته راوست؟ چا نه دي راته ویلي، خو ښاپېرې دیندارې غواو ته واخاچوله، فهیم ورته ژړل. زه هم همدا وایم چې ته چا مجبوره کړې چې کرارې کړي؟ هیچا نه یې مجبوره کړې مورې، په خپله مې دا کار وکړ. فهیم خو پردی نه دی، د کاکا زوی مې دی. ګوره عقلی بچی، خبره مې په یو غوږ واوره او په بل غوږ یې ټینګه ونیسه. له دې وروسته به له ښاپېرۍ سره هیڅ مرسته نه کوې، پوه شوې؟ هیڅ مرسته. ولې به یې نه ورسره کوم؟ همداسې ما درته وویل چې هیڅ به نه ورسره کوې. نورې خبرې مه پکې راباسه. خو پکې مه راباسه. دا ځکه درته وایم چې هغه ښه ښځه نه ده، د چا ښه نه پېژني، نو چې ښه ورسره وکړي ګټه نه درته کوي. خو پلار مې هر وخت وایي چې نیکي له چا سره د تمې په خاطر مه کوئ، د خدای لپاره یې ورسره وکړئ. له بل هر چا سره چې نیکي او مرسته کوي کوئ، خو پام چې له ښاپېرۍ سره یې ونه کړي. نو نیکي خو د خیر کار دی مورې، ولې به یې نه ورسره کوم؟ توبه، ستا هم ډېرې خبرې زده دي. نور دلیل مه راسره وایه. فهیم دې له غېږې کښته کړه او په منډه یې خپلې مور ته ور وړه. اله ژر کوه. خو راباندې ګران دی، زه ورسره خوشحاله یم. مغزه مې مه راخرابوه نجلۍ، نور دلیلونه راسره مه وایه. څه چې درته وایم هغه ومنه. فهیم دې ژر له غېږې کښته کړه، پرېږده چې ښاپېرۍ ته هم درک معلوم شي. خان صاحب سرور خانه په کلي کې څه حال دی؟ څه حال به وي؟ تم دم دې کلي یو ځم چې زه خبرېږم تم خبرېږي. ګواکې مطلب مې دا ده چې په دا شاوخوا کلو کې څه کیسې دي، له نویو کیسو خبرېږي که نه؟ نه، زه به نو په څه خبر شم. دا ده چې کوم نو ډېرې کیسې روانې دي، ځان خبر که زوروره. نوې کیسې خو تا ته زر در رسېږي. وایم ته خو د کلي راډیو یې راډیو. ښه، اوس دا راته وایې چې له کومې نوې خبر شوې چې داسې په خوند خوند پوښتنه کوي؟ ګواکې خبره خو دا ده چې په کوز کلي کې نوې کیسه پېښه شوې ده. د بر کلي خلک هم لا پې خبر دي او ټوله ورځ پکې غږېږي. څه پېښه ده؟ د څه شي نوې خبره شوې؟ ګواکې دا ده چې نوې خبره خو دا ده چې فتح خان په غټ جنجال اوښتی. فتح خان په جنجال اوښتی؟ په څه جنجال؟ ګواکې پخوانۍ خبره ده. دا ده چې د فتح خان مشر خور څو ځله د خدای بخلي پلار په میراثي جایداد کې خپله برخه غوښتې وه، خو فتح خان نه ورکوله. اوس یې خور کلي ته ورپسې راغلی او دا ده چې په زور یې ترې غواړي. ښه، نو دا خبره ده. ما ګومان کاوه چې بله خبره به وي، خو دې خو خبر یم. دا ده چې اوس غټه کیسه ترې جوړه شوې ده. ګواکې ټول خلک پې خبر دي او پکې غږېږي. فتح خان پې ګرم دی چې خپلې خور ته د میراث حق نه ورکوي. دا خو د ښځو حق دی، هیڅوک هم ترې نه شي ګرځولی. ګواکې دا خو سمه ده چې حق یې دی، خو خبره دا ده چې ښځو ته بیا چا حق ورکړی؟ ګوره رایم دادا، مونږ حق نه لرو چې د چا حق ترې واخلو. فتح خان یې باید په رضا او خوښۍ سره د میراث برخه ورکړي. دا ده چې ما خو درته وویل چې ښځو ته هیڅوک هم میراث نه ورکوي. فتح خان خو لیوانی نه ده چې ورېږي. ولې نه ورکوي؟ ما خپلې خور ته حق ورکړی. زما په شان به نور هم لږ ډېر داسې خلک وي چې د ښځو د میراث برخه د ځان نه بولي او هغوی ته یې ورکوي.
چې وری نکې نو غړی پې بندېږي. دا داسې که نه سرور خانه، تا خو ښه کړي چې د میراث برخه دې ورکړې، خو ګمان نه کوم چې بل څوک دې ورکړي. که هر چا خپلې خور او مور ته خپل حق ورکړی وي ښه یې کړی دی، یوازې زه ځان درته نه یادوم. زما مطلب دا ده چې باقي پتیا خان بیا ور نکړي، هغه به ته نه پېژنې. ډېر ښه یې پېژنم. چې پېژنې هغه دی پوهېږي چې ډېر پیسه دوسته باندې آدم دی، یوازې د ځان ګټه خوښېږي، په بل چا د یوې زرې قدرې ګټه هم نه ده پېرزو. که فتح خان وي که زه یم که ته یې، مقصد مې دا دی چې هېڅوک هم د چا شریعت تر پښو لاندې نه شي کولی. که ترې وګرځوي نو خدای مکه په شریعت به په خاک دي. خان صاحب دا ده چې که نو ستا خبره سمه ده، ما هم درسره ومنله. اوس داسې وکړه چې دا سر دې لږ یوې خواته که چې دا ویښتان دې لږ راښکاره شي. رایم دادا ته خو به وزګار یې، زه داسې په خبرو راوستم، را باندې ناوخته شو. ګواکې دا خبره مې تر دې پورې وکړه چې فتح خان د پیسو په معامله کې حق او ناحق ته نه ګوري. ګمان نه کوم چې خور ته دې حق ورکړي. ژاړه مه، ته مور نازولې، اوس یې انا تر ولم، بس که شابسې. ښاپېری په فهیم لمسی مې څه شوي دي، ولې داسې ژاړي؟ ناروغ خو به نه وي؟ هېڅ نه پوهېږم ببو، چندان ښه هم نه دی. دا څو ورځې کېږي چې داسې زیل راته کوي، همدا دګې او ژړا بیخي زما زړه خولې ته راوستی دی. ته یې ما ته راوله چې فهیم لمسی مې ولې داسې ژاړي؟ ماشوم چې په ځان جوړ او په نس مور وي هېڅکله هم داسې زیل نه کوي. بس که زویه ژاړه مه، واشه دانا غېږې ته دي. وی انا د نظر شي بچه یا دراشه ما تا بلا سنگه ده دازغه داسه دک ده یا بس که جار همه نازغل یا. آپرین زما خیسته المسه یا ستالا خیسته مخنه قربان شم. ده خدای شکر ده ستا پقی که خو غلی شو، ایلا چه کراریه وشوه. لسه وقت رئیسی چه هم داسه جرل، بیخی ده دل لاس می ټول کار او ژوند را نه پاتی و. ها پیری ماشوم په دلسه یې نه کراریږي، ورته غوسه کیږه ما. بابا غوسه مې ورته نه ده کړې، خو له یوې خوا مې خپل کار ته بیړه وه او له بلې خوا فهیم ځان راته لیونۍ کړی و. بیخي حیران وم چې څه وکم. د کور کار به وشي خو لمسی مې راته مه ژړوه. سمه ده بابو، نو فهیم ته در سره ونیسه، زه به یو ځل لاړه شم غوا ته به واښه ور واچوم چې له څه وخت راهیسې رمباړې وي. ښاپېری فهیم ما ته مه پرېږده، دومره ماغزه ما ته نه دي راپاتې. زه د کرارولو حوصله نه لرم. دا د یوه شېبه مې درنه واخېسته او غلی شو، نور یې در سره ونیسه. څنګه وکم ببو، ما ته خو خوشي په خوشي بانی نیسي، د ده له لاسه هېڅ کار ته لاس نه شم وروړلی. عقلې ته یې ورولی چې یو څو شېبې پام ورغلط کړي، له ما نه یې هغه د کرارولو په چل ښه پوهېږي. خیر دی ببو، ته فهیم یو څو شېبې در سره ونیسه، زه به په منډه غوا ته واښه ور واچوم، بېرته به راسم او درنه وایب اخلم. ښاپېری زړه کې مې زور نشته، ښه ده چې فهیم عقلې ته ورولې، هغه یې په طبیعت ښه پوهېږي، ورسره خوشحاله وي. له عقلې نه تېر، که ورته ووایم هسې به مې خوشي د خولې خوند خراب شي. دا څنګه خبرې دي چې ته کوې؟ عقلې خو هر وخت ستا اولادونه کرار کړي دي، ما خو یو ځل هم د عقلې تریو تندی نه دی لیدلی. عقله ښه ده، خدای دې ښه ده کې تل یې په اولادونو راته پام کړی، خو مور یې اوس نه پرېږدي چې زما اولادونه راته کرار کړي. ښاپېری دا خبرې خو زه اوس له تا نه اورم، په عاطفه کې خو ما داسې کوم څه نه دي لیدلي چې ستا په اولادونو باندې سترګې درنې شوي وي. ته یې مه منه ببو، خو ما په خپلو غوږونو د عاطفې خبرې واورېدلې. څه شی دې اورېدلی؟ وړمه ورځ عاطفه عقلې ته ګډه وه او ورته ویل یې چې نور د ښاپېری اولادونه په غېږ کې وانخلي او نه به هم له ښاپېری سره مرسته کوي. که مې لیدلې وې بیا دې ګیله له ځانه کوه. نو ځکه خو مې فهیم سیده تا ته راوست چې هسې نه عقلې ته یې مور په غوسه شي. ابدې ترورې څنګه یې؟ ښه خو یې؟ خیر یوسې معلم صاحب،
شکر ده خیم ته څنګه کور کې قراری ده د الله پاک مهرباني ده ترورې ښه دا راته ووایه چې تور چای څښې او کښین چې هر یو وي ما ته فرق نشته دواړه راته یو شی دي له شین چای نه خو ډکه چایناکه راسره ایښې ده خو که له شین چای سره دې نه لګي چې عاطفې ته ورغږ کړم تور چای به درته دم کړي نه نه همدا شین چای سم دی عاطفه مه په عذابوه له همدې نه پیاله راته ډکه کړه سمه ده سترګو دادا پیاله دې درواخله خیر سي بچی ابدې ترورې ښه شو چې راغلې دا ډېر وخت مې نه وې لیدلې خیر دې نصیب شه بچیه یوې خبرې ډېره اندېښمنه کړې وم نو ځکه دلته راغلم ما ویل له تا سره به یو ځل خبرې وکړم خپل کور دې دی ښه دې وکړل چې راغلې او په ما باندې خو په ډاډه زړه غږ کوه زه دې مدام په خدمت کې اوس دا راته ووایه چې دا ضرور خبره د څه په اړه ده له دې نه خو به خبر یې چې د پتی خان خور په میراث کې خپله برخه غواړي او له دې نه خبر یم ښه ده په همدې خاطر ګلغونچه اوس له خپل زوی سره زموږ کلي ته راغلې او زما کره ده دا څه وایې هو ګلغونچې څو ځلې فتح خان ته زنګ کړی و او د خپل عقد اخیستو نه یې ورته ویلي وو خو فتح خان یې خبره تر غوږ تیره کړې وه نو ځکه اوس خپله کلي ته راغلی چې دا خبره فیصله کړي فتح خان هېڅ ښه کار نه دی کړی که خپلې خور ته یې پخوا حق په رضایت ورکړی وای نو اوس به لانجه خلاصه وه اوش کاشکې ورکړی وای خو فتح خان اوس هم په خپل خره سپور دی او نه غواړي چې ګلغونچې ته یې د میراث برخه ورکړي د فتح خان دا کار سم نه دی ترورې په میراث کې د ښځې حق یوه شرعي مسله ده چې په هغې باندې هېڅوک هم سترګې نشي پټولی کاشکې چې فتح خان دا خبره منلی هغه خو د ګلغونچې په حق باندې منکر دی او هغې خوراکۍ ته یې ویلي دي چې په میراث کې یې هېڅ برخه نشته فتح خان د خپلې خور په حق باندې نشي منکرېدلی که خپلې خور ته یې په رضا حق ورنه کړ نو خور یې کولی شي چې له قانوني لارو څخه په میراث کې خپله برخه واخلي په همدې خاطر خو زه دلته راغلم ځکه ته ماشاءالله د ښوونځي معلم پوه او رسېدلی بنی آدم یې او په دې کارونو دې سر خلاصېږي که زما منې له ګلغونچې سره یې د حق په اخیستو کې مرسته وکړه ته غم مه کوه ترورې زما له لاسه چې هر څه کېږي زه به یې درېغ نه کړم او له ګلغونچې سره به یې د شرعي حق په اخیستو کې خامخا مرسته کوم نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما ګلخان ډیر اندېښمن و او خپل کشر ورور سمیع الله ته یې وویل چې پلار یې د ګلغونچې ترور د میراث برخه نه ورکوي او له دې نه به لویه رسوایي او لانجه جوړه شي سمیع الله ورته وویل چې دواړه به له خپل پلار فتح خان سره منطقي خبرې وکړي او هغه ته به قناعت ورکړي خواخوا نسیم ډیر حیران دی او د کومچا په باب له ښاپیرۍ پوښتنه کوي پایما وراره غونډس کراو نیسا او بیرته ما ته راوړه بس آفرین یار ډیر تکړه یې وراره ګله الا شاباسی ما ته راوړه آفرین نسیمه له ماشومان سره دې ښه ساعت تیر دی پام ورته کوه چې یو ونه غورځي ورېندارې لاسې ناستې خو دا ښه ده چې د خپلو ورېرونو او ورېرو سره لوبې وکړم نن په کور کې ما او کار مې نشته دی ما ویل راځه ماشومان خوشحاله که ستا مې دا عادت خوښ دی چې په ماشومانو ډېر مهربانه یې
د کریم له ماشومانو هیڅ ښه نه راځي، او چې ماشومان داسې په شور او لوبو وګوري ورته غوسه کیږي. نه نه نسیم دومره نازوانه نه دی چې د کریم غوندې به ماشومان ته غوسه کیږي. ماشومان خو ګلونه دي ګلونه. زه له ماشومانو سره له لوبو ډېر خوند اخلم. خدای دې اوږده او خوشحاله عمر درکړي. په مؤمنۍ او فهیم هم ډېر ګران یې ځکه چې ته پرې پام کوې. په ما خو مې ټولې ورېرې ګرانې دي. او فهیم فهیم خو مې بیخي د زړه سر دی ورېندارې. خدای دې تا غوندې مهربانه کاکا هر چا ته ورکړي. زه خو تل درته دعا کوم. بس دعا دې قبوله شه ورېندارې. چې دوی خوشحاله وي نو زه هم خوشحاله یم. ته دې تل خوشحاله اوسې. که وایې چې په منډه درته چای تیار کړم. نه نه ژوندی اوسو، چای ته مې زړه نه شي. ریښتیا مومنه څنګه نه ښکاري؟ ناروغه خو به نه وي؟ ښه ده، په کوټه کې ناسته ده. کوټه کې څه کوي؟ ولې بهر نه راوځي او له موږ سره لوبې نه کوي؟ ما خو ورته څو ځل وویل خو دا نه راوته. ته صبره چې زه ورته حق کړم. مومنې وریرې، او مومنې وریرې، راوزه چې لوبې وکړو. تا څه پې غږ نه کوي؟ لکه چې ویده ده که څنګه؟ ویده نه ده، ویښه ناسته ده. چې ویښه ناسته ده بیا ولې ځواب نه راکوي؟ کریم لالا خو به ورته بیا نه وي غوسه شوی؟ کریم ورته هېڅ هم نه دي ویلي. نور کله خو به له هر چا ډېره مومنه لوبو ته خوشحاله ده. چې څنګه داسې ناڅاپي له لوبو زړه توره شوه؟ دا ډېر وخت شي چې مومنه بیخي له نورو ماشومانو سره لوبې نه کوي. نه نو تا ورنه پوښتنه نه ده کړې چې ولې له ماشومانو سره لوبې نه کوي؟ څه وخت مخکې لوبو کې د عاطفې له لورګانو سره لاس اچولی. بیا مې ورته وویل چې لوبو کې له چا سره جنګ مه کوه. له هماغه وروسته یې له لوبو توبه وویسته. تا به ورته غوسه کړې بادارې ځکه له لوبو زړه تورې شوې ده. یا به دې م وهلي؟ نه مې وهلي او نه مې ورته دومره زیاته غوسه کړې. خو نه پوهېږم چې ولې اوس له لوبو کوټه کې ناسته ښه ګڼې. تا خو دې زما اندېښنه کړه بادارې. ته صبر چې زه کوټې ته ورشم. مومنې وریرې، راوزه چې لوبه وکړو. څه وایې رحیم دادا؟ ویښته خو مې بله ورځ جوړ کړي، بیا یې نه جوړوم. دادا چې کنه زه دې لپاره نه یم راغلی چې د سر ویښته درله جوړ کړم. ښه نو څه شي ته راغلی؟ خیر خو به وي؟ باقي اول خو سلام علیکم. وعلیکم سلام، ستړی مه شې. ښه یې؟ دادا چې کنه د الله مهرباني ده. ښه یم، ته خپله څنګه کور ته کرارې ده؟ شکر دی ښه یو. ژر دې خبره وکړه چې زه چېرته روان یم، کار مې دی. خان صاحب، یوه ډېره ضرور خبره درته کوم، خو باقي دا ده چې کنه که ته راته لږ غوږ شي. د څه شي ضرور خبره؟ غوږ یم درته. وایه بیا د څه شي خبر راوړې؟ دا چې کنه خان صاحب، تا خو ماته ویلي وو چې نور راته خبرونه مه رارسوه، خو اوس ستا د ژوند خبره ده. رحیم دادا، هره خبره چې وي ژر یې راته ووایه چې اندېښنه دې کړه راته. اغه ستا خوره ملنګ شامې ولید. ښه نو چې ودلیده زه څه وکړم؟ تا نو اوس کومه ضرور خبره شوه چې تا ماته راورسوله؟ خان صاحب، دادا چې کنه ملنګ شاه ډېر په غوسه و، ګواکې تا ورسره باس کړی و. نو ما دې څه چې په غوسه و؟ ته وایې چې زه فقط د چا له غوسې ډارېږم. دادا چې کنه ملنګ شاه راته ویل و چې پتی خان ژوندی نه پرېږدم. هغه به یا غوسه و یا نه، خو که دا ځل زما مخ ته راغې نو خوښ به شم. خیر دی خان صاحب، ګواکې زما ومنه او لږ احتیاط کوه. ګواکې خدای مه کړه چې ملنګ شاه درته څه ضرر او زیان ونه رسوي. ستا ترې بلا هم خلاصه ده. ملنګ شاه دومره تکړه نه دی چې ما ته د زیان ورسوي. داسې اندېښنه کوې؟ هغه زما مخ یې چونګ هم نشي کولی. خان صاحب، ګواکې ملنګ شاه به په خپله دومره تکړه نه وي، خو له هغه سره ټوپک و. دادا چې کنه له ټوپکه ډار پکار دی. څه څه ټوپک ورسره؟
په ټوپک څه کوو؟ دا د چکنو ملنګ شاه راته ویل که فتح خان په میراث کې د مور برخه په رضا رانه کړي نو د ټوپک په زور یې ترې اخلم. تا به ورته ویلی وای چې فتح خان دې له ټوپک موپکه نه ډارېږي، دا دې یو ځل خدای له ما سره مخ کړي چې دا بدماشي ورته وښایم. ګوره خان صاحب، دا د چکنو ما خو در باندې غاړه خلاصه کړه، مقصد احتیاط کوه، د بلنګ شاه ارادې راته ښې نه ښکاري، ګواکې چې څه غم درته جوړ نه کړي. وی د فهیم بلا را باندې وګرځه، مورې لوښي مینځي او ده په ژړا ژړا ځان مړ کړ. د ښاپېرۍ ټول کارونه همداسې دي. عاطفې، دا خبره دې څنګه وکړه؟ اول به یې فهیم بیده کاوه، بیا به یې لوښي مینځل. ښه پوهېږي چې د فهیم د خوب وخت دی. او کاشکې اول هلک ویده کړی وای، بیا به لوښو مینځلو ته ښه خلاصه وای. ما خو درته وویل چې ټول کارونه همداسې ګډوډ کوي. عاقله چیرې ده؟ هغه په بله کوټه کې ده، کار کوي. عاقله څه وایې انا؟ دلته راشه. ښه ده، صبر وکړه، دادی درځم. څه کوې انا؟ څه وایې ته؟ ولې په کوټه کې ناسته یې؟ له ښاپېرۍ سره ولې د کور په کارونو کې مرسته نه کوې؟ ورسره کوم یې، زه خو هر وخت له ښاپېرۍ دندار سره کار کوم. اوس هم ورشه او مرسته ورسره وکړه. ته لوښي ومینځه، ښاپېرۍ به راشي، فهیم به ویده کړي. وګوره داسې ژاړي. خو اوس هم په کار باندې لګیا یم، مینځلې کالي مې سره ټولول. عقله رښتیا وایي، ډېر کالي ورته پاتې دي چې سره ټولې کړي او په صندوق کې کېږدي. هغه به بیا وروسته ټول کړي. اوس فهیم ژاړي، پرېږده چې ورشي او ښاپېرۍ خپل زوی ویده کړي. د هغې زوی خو هر وخت ژاړي، ټول کور یې ناروغ په سر اخیستی وي. ورشه عقلې، لوښي ته پرېمینځه، ښاپېرۍ ته ووایه چې لاړه شي. سمه ده. په دې ورځو کې په ښاپېرۍ باندې ډېر پام کوې، ډېره پرې زهیرېږي. څه شی؟ څنګه پرې زهیرېږم؟ په هغې د زړه سوځي، خو په عقلې دې هېڅ خوا نه بدېږي. دا څه ګډې وړې خبرې کوې عاطفې؟ سمه سپینه خبره وکړه چې پرې پوه شم. دا وایم چې په ښاپېرۍ د زړه سوځي چې زوی ژاړي، خو په عقلې دې نه سوځي چې کار یې په نیمایي کې پاتې کېږي. مور مې رښتیا وایي انا، زه به یو ځل خپل کار وکړم، بیا به ورشم. ځه ځه، دا خبرې په تا پورې اړه نه لري، ورشه مرسته ورسره وکړه. هله خو چې ورم شم نه منې. وایي مرسته مه راسره کوه، نه مې پرېږدي. داسې ولې درته وایي چې مرسته مه راسره کوه؟ نه پوهېږم، خدای خبر چې ولې داسې کوي. زه یې په مرض پوهېږم چې داسې کارونه ولې کوي. له ځانه مه غږېږه، څه پرې پوهېږې؟ ښاپېرۍ لاسي د فهیم د خوب په وخت کې لوښي مینځي. دا وایي چې د رابیا ګلې ترور به راپام شي او عاطفه او لور به یې ملامتې کړي. ډېر ناوخته شو، خدای خبر چې چیرې به وي. مورې، ولې په دروازه کې ولاړه یې او داسې ورخطا یوې بلې خوا ته ګورې؟ ته راشه سمې الله زویه، پلار دې نه دی راغلی. خراب شي، نو اندېښمنه ولې یې؟ اندېښمنه خو ځکه یمه چې هېڅ درک یې نشته زویه، پخوا خو به یې له کوره د باندې دومره ځنډ نه کاوه. خیر دی، کوم کار به ورته پیدا شوی وي چې هغه خلاص کړي را به شي. وی سمې الله زویه، داسې بېغمه غږېږې لکه هېڅ خبره چې نه وي. خدای پاک څومره بېغمه زړه در کړی. زه بېغمه نه غږېږم، هسې ته وړو خبرو ته اندېښنې کوې. خیر دی، ته یو زنګ ورته ووکه چې چیرې دی. سمه ده، چې ته وایې نو زنګ به ورته ووایم. دا خو یې ټلیفون هم بند دی، زنګ نه ورځي. څه شی؟ ټلیفون یې بند دی؟ او کمپنۍ ځواب راکوي. پلار دې هېڅ وخت خپل ټلیفون نه بنداوه، نورو ته به یې ویل چې ټلیفونونه مو باید هر وخت خلاص وي. ښه خیر، ته صبر چې زه ور بیا زنګ وروم. خدای پاک دې خیر پېښ کړي، زړه مې بل څه راته وایي. نه، زنګ نه ورځي، بند دی. خامخا څه پېښ شوي دي؟ ګنې داسې هېڅ پیسه نه بېدراکه کېده. زه خو وایم چې داسې ځای ته به تللی وي چې هلته به ټلیفون سم کار نه کوي، ځکه زنګ نه ورځي.
نه که چېرته تللی هم وي نو یا به د ولسوالۍ په بازار کې وي یا به کوم کلي کې، هلته خو ټلیفونونه خامخا کار کوي. شبکې به خرابې وي. د تا ټلیفون خو د دې کار کوي؟ یا به یې ټلیفون چارج خلاص کړی وي. زما زړه یې نه مني سمې ولا. ګوره مورې، خوش اندېښنې مه کوه، پلار خو مې کوچنی ماشوم نه دی چې ورک شي، را به شي. نو دومره ځان خو څوک نه کوي. خو د کلي مشر او سپین ږیری سړی دی، شل او سل کارونه لري. چیرې به له نورو مشرانو سره ناست وي، لاسي به یې ټلیفون بند کړی وي چې د خبرو په منځ کې زنګ ورته رانه شي. زه وایم هسې نه چې کومه ټاکه پرې راولوېدلې وي، ځکه داسې پریشانه یم. اوی، دومره اندېښنو ته ضرورت نشته چې ته یې کوې. نو خوشي خو یې نه کوم. ته یې هم ښه پېژنې چې جنجالي سړی دی، له چا سره به یې جنجال کړی وي. خدای ته صبر وکړه، هر څه به سم شي. صبر خو کوم. همدا ښه کار دی. خو چې زړه مې صبر وکړي. چې زړه دې نه صبرېږي، بیا نو ته کوټې ته ننوځه، زه به همدا اوس پسې ولاړ شم چې درک یې معلوم کړم.